بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته رب دې کړی تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسه قدر من لیدونکو نن په دې خبرې کوو چې د شیطان د اوسېدو محل د انسان په وجود کې کوم ځای دی مهمه پوښتنه به دا ده پکې چې د انسان زړه څنګه دا رانیولې شي یعنی د انسان په زړه کې شیطان څنګه اوسېدلی شي څنګه ور داخليږي د چا زړه ته داخليږي او د چا زړه ته نشي داخليدلی خوشبختانه د همدې موضوع ته خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمد شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان میچ لزان سره لرو کول شي قدرمن لیدونکو تاسو هم د خبرونه سره اړیکه ونیسه او د خپل پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مدنی صاحب خراغ لاس سټوډیو مشارک دراش الله مخشال را قدرمن سیر صاحب تاسو بیا درنو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رازو شیخ صاحب دا زمونږ سره چې شریک دی کنه بالکل دعوه لري شیطان د د اوسېدو محل د انسان په وجود کې بیا کوم ځای دی واقعا هم موضوع ده الله نه د توفیق غوښتونکي او د صحیح بیان الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل ران على قلوبهم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن قلوب بني آدم بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك او كما قال صلى الله عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد اننا نه موضوع اکثر پدیت سرخی چی د دې د ذکر سره او انسان کې ډیر لوی او عظیمه او خالبته یو انقلاب یو بدلون یو اصلاح راتلشي ځکه اکثرا خصوصا په دغه سیو حالاتو کې چې زمونږ زړه د وسوسو نه ډک وي المونز مو په وسوسو د خوب کې اکثرا آرام نه یو حتی خوراک سکاک چې کم شی پیدا کی هغه هم په آرام زړه او په سکون سره نشو خوړلې بس حالات داسې په ټوله نړۍ کې خصوصا د مسلمانانو لپاره وي نو طبعا دا یو عامل او سبب لري د انسان ټول دارمدار د زندګۍ او ټول کنټرول د قلب او د زړه د طریق نه کېدل شي او زړه چې تصمیم نیسي اراده ټول زړه پورې تعلق لري بنا ان دشمن هم په کمین کې دی چې دغه مقدس مکان یا دا اهم ځای او دا ډیره عظیمه او استراتیژیکه نقطه دا د خپل برید لاندې ونیسي چې هغه شیطان دی نو شریعت هم د دې د دفع لپاره لارې چارې ښودلې دي او دی هم ښودلې دي چې قلوب او زړونه یا دلها دا څنګه د انسان د شیطان د دغه خطرناکو حملو نه وژغورل شي زړه چې کوم موقعیت کې قرار لري د انسان په بدن کې الحمدلله دا اکثره ته معلوم وي د هم د طب له نظره هم د ظاهري اسکلیټ او د لیدنې له نظره معلومېدلی شي چې د چپ طرف ته مایل یو محل شته او دا قلب چې یو سرچپه ویزان یا زړوند حالت باندې قرار لري نو دا د انسان د ایمان مرکز هم دی د عقل مرکز هم دی د الله د نظر هم دی د نظر محل هم دی او د الله جل جلاله د خاص تجلیات او د اوسېدو ځای هم بله یعنی د پورې ډیر مسائل مربوط او تړلې دي کمنګ وای چې مثلا مونږ کوو نو د زړه اراده هم دا ډیره هم دا سه هر عبادت کوو نو وای چې نیت میکړه د زړه د اخلاص نو معلومه ده د زړه پورې ډیر مسائل تړلې بس کله چې مونږ یو قفس را واخلو د مرغیو یا د کنری د اوسېدو
نو د زړه همداسې یو مثال دی چې هغه داسې په پنجره کې محفوظ الله پاک ساتلی دی چې د ایمان او د اسلام او د تقوا دا دیوالونه تی ران تاو کړي دي. دارنګي چپ طرف ته د قلب د شیطان د اوسېدو مرکز دی، ځکه رسول الله علیه السلام فرمایي چې شیطان ډیر غواړي په قلب باندې حمله وکړي، خصوصا په هغه وخت کې چې یو مسلمان د الله د ذکر نه غافل شي. ولې په قلب حمله کوي؟ او ما ځکه ویلی چې دا اصلي استراتیژیکه نقطه هم دا ده، ځکه کله چې قلب فتح شي، یعنی خدای نه خواسته شیطان باندې غلبه وکړي، بیا نور بدن کاملا د تسلط لاندې راځي. بیا ستا مثلا سترګې، غوږونه، ژبه ټول دی په کنټرول کې اخلي. دا چې موږ کوم تفصیل کوو دین ښه په واضحه سره معلومېدلی شي چې شیطان د خلکو په سترګو، د خلکو په غوږونو حمله نه کوي، ځکه دا ټول اعضا چې دي دا د قلب لپاره تابع دي، د هغې د قمندې لاندې کار کې مامورین دي او قلب یو عامر دی. نو ځکه او قانون په حرب او جنگ کې همدا دی چې دشمن یو هغه هدفي حمله چې کوي په هغه ځای کې چې هغه ډېر ستراتیژیک وي او ډېر مهم ځای وي، نو کله چې هغه فتح شي نو بیا وایي چې بس دا ملک یا دا هیواد موږ فتح کړ. او دا په هر هیواد کې خپل خپل موقعیتونه وي چې دا په دې هیواد کې مثلا دا موقعیت پایتخت ونیسي، دوی اعلان وکړي هر سره دوی په لاس کې کېدلی شي. دا چې پایتخت څنګه نیول کېږي دا بیا په خپل یو موضوع ده. دغه زموږ موضوع دغه زړه چې پایتخت دی، نو د شیطان دپاره اصلي هدف هم دغه دی چې په دې باندې حمله کوي. نو د اوسېدو ځای د قلب سره نږدې چې تیار د حملې دپاره وي. رسول الله فرمایي چې کله انسان غافل شي نو شیطان حمله کوي، کله چې ذکر وکړي بیا دی وروستو کېږي، شاته کېږي. دغسې د قوا د دفاعي قوا په شکل باندې د راسته طرف د قلب ته هلته یو ملایکه هم الله پاک یو محل ورته مقرر کړی چې د هغې خطرناک شیطان سره مقابله کوي. خدا چې کله د ملایک قوت کې د شیطان قوت وي، دا د انسان د قلب پر تعلق لري. کله چې دلته انساني قلب د ظلمت او تیارکۍ طرف ته لاړ شي، نو بیا هلته د شیطان حمله زوروره شي. کله چې د الله ذکر، نورانیت، تقوا پکې، بیا هلته د ملایک قوت. مننه شیخ صاحب. دې ته راځو چې اوس شیطان دغه ستراتیژیکه نقطه چې قلب دی او زړه دی څنګه نیسي، داخلیږي، څنګه اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. سلام ورحمۃ اللہ. السلام علیکم تاسو ته، جناب سیادت ته، جناب مفتی صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. تم ستړی مې شي مهرباني پوښتنه وکړئ. جناب مفتی صاحب، نه پوښتنه مې دا کول چې رضایی مور، لکه د مور نه بعد رضایی مور سړي باندې ډېر حق لري یا خاله؟ او بله دا پوښتنه مې کول جناب سیادت ته چې د جمعیت ستاسو چې مثلا سړی غیبت کې یا خدای نه خواسته څه بد رد ورته وایي، هغه شته منځونه چې کړي ورپسې هغه هم لکه خبېږي نه او که دا نور چې د دې نه بعد پکې ورپسې لمونځ نه کېږي. د جومات امام پسې، د جومات امام پسې، د جومات امام پسې، لکه چا د کوم مثال داسې خپل منځ کې چې دا مولي صاحب داسې دا هغه څه ده، لکه یو بل منځ کې غیبت کې یا څه خدای نه خواسته څه بد رد ورته وایي، دې سړي منځونه څنګه کېږي؟ دغه دوه پوښتنه مې لرم. سمه ده، خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. شیخ صاحب راځو ستراتیژیکي نقطې چې کوم په وجود کې قرار لري چې زړه دی، شیطان د کومو لارو نه څنګه په کوم ډول داخلي کوم وسیلې نه کار اخلي؟ غواړم چې موضوع ډېره ساده او عام فهم وي. لومړی قلب ته چې شیطان داخليږي او د هغه د داخلېدو آثار بیا معلومیږي، چې مثلا دلته شیطان داخل شوی دی، دوه لومړی دوه انتخابه دی لري. مثلا که موږ داسې ووایو چې یو هغه سوړ جنگ وي، یو ګرم جنگ وي، نو د دوه قوو نه دی کار اخلي. لومړی قوه د غضب ده، دویم د شهوت. دا د شیطان هغه خطرناکې وسیلې دي چې د دې دوه وسیلو په وجه باندې یا په سبب او په کار اچولو باندې شیطان قلب ته داخلیږي. د وضاحت دپاره موسی علیه السلام د تور غره ته روان دی، کوس مشهور په کوهی تور دی، لکه فارسی اصطلاح ورته کوي. نو د تور غره ته روان دی، په لاره کې ابلیس ورته مخې ته راغی، ورته وویل چې تاسو چیرته ځئ؟ وایي زه روان یم د الله پاک جل جلاله ملاقات او مناجات. موسی علیه السلام جلالي پیغمبر دو ورته وویل چې تاسو انبیا کې چې هستئ نو هغه رحمت دی، هستئ د انسانیت دپاره.
رحمت د عالم د پاره. نو زه غواړم چې زما یو سفارش الله ته وکړه. بله مانه صحوه شوې ده، آدم علیه السلام ته مې سجده نه ده کړې، نو ملعون یم که زما سفارش الله ته وکړي. موسی علیه الصلات والسلام په دې خوشاله شو چې که داسې غضب نه د انسانیت خلاص شي. نو چې موسی علیه السلام کله مناجات نه فارغ شو، نو الله پاک ته وایي چې ستا یو مخلوق دی او دا غوښتنه کړې ده. الله پاک دې لپاره چې دا موضوع موسی علیه السلام ته واضح شي، نو ورته ویلې چې مشکل نشته، ورشه ورسره خبره وکړه، زه توبه قبلوم، د لعنت نه خلاصوم. نو زما حکم دې پر ځای کې آدم علیه السلام چې اوس وفات دی، نو قبر ته دې ورته سجده وکړي، بس زما د خبره خلاصېږي. موسی علیه السلام ډېر په خوشحالۍ سره چې هغې ځان راوګرځېد، نو ابلیس ورته مخې ته راغی او ورته ویې ویل چې زما حاجت څنګه شو؟ وایي الله پاک درسره بس صلح کوي که ته دې ته حاضر شې. وایي څه ده؟ وایي دا الله پاک ماته وویل چې ابلیس دې اوس سجده وکړي د آدم علیه السلام قبر ته. نو ابلیس غصه شو چې دا کار خو زه قطعا نشم کولی چې په ژوند مې ورته سجده ونه کړه، اوس لا مړ دی ورته نه کوم. دا خبره د دوی چې خلاصه شوه، نو ابلیس موسی علیه السلام ته وایي چې تا ما سره یو احسان وکړه، ځکه زما یو خبر پیغام دې ورسوه رب العالمین ته، خو زه ورته یو درې خبرې کوم. موسی علیه السلام ورته څه خبره وایي؟ دا خپل امت ته ووایه او خلکو ته ورسوه، ځکه د احسان په مقابل کې باید احسان وي. چې زه په درې وختونو کې د انسان زر گمراه کولی شم. دې ته راګرځو چې دا کوم وختونه دي. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ السلام علیکم مولوی صاحب. وعلیکم السلام، مهرباني، پوښتنه وکړئ. خورې مولوی صاحب، دا پوښتنه مې درلودله چې یو څوک که نه داسې کالي ولري چې نه غورځولی شي، وي چا ته ورکولی شي، خراب وشي، داسې سوځي کوم پروا لري؟ جامې د وجود دا کالي چا غوندي؟ او دغه جامې. ښه، او د خاصکار مولوی نمبر مې پکار و. سمه ده، خپرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکړه. شیخ صاحب راځو چې هغه درې کوم وختونه دي؟ او دا هغه وسیلې چې پخپله ده ویلې دي، یعنې پخپله ده طریقه ښودله. لومړی شیطان موسی علیه السلام ته ویلي چې زه د غضب په وخت کې د یو مسلمان نه، یو انسان نه ډیر کار اخیستلی شم. کله چې یو سړی غصه شي او غضب په حالت کې، نو دغه د دواړه رګونه دا او پړسیږي، سترګو کې یو رقم تحول او انقلاب پیدا شي او زړه په درزا شروع شي. بله، چې دا د سترګو د رګ دا مستقیم دا رابطه چې د قلب سره ده. نو په دې وخت کې انسان ځینې کسان داسې وي چې خدای نخواسته د الله په شان کې بې ادبي وکړي، غضب کې غصه کې یا دین ته توهین وکړي، که هغه نه وي د خپلې ښځې طلاق واقع شي، خپل پلار ته، مور ته، خپلوان ته کنځلې د خولې نه وځي، یو مسلمان ته طبعا توهین شروع شي، یا په دې وخت کې د شیطان وایي دا زما حرکات دي چې ده باندې شروع کوم. کله چې انسان مې په غضب راوسته، نو بیا دا زما دپاره بیا داسې مثال ورکوي. ابلیس موسی علیه السلام ته وایي لکه څنګه چې ماشومان په توپ باندې لوبې کوي، دا زما په صلاحیت کې شو. د غضب په حالت کې انسان زما په کنټرول کې، څنګه زه استعمالولی شم؟ بیا لږ وروسته پښیمانه چې دا مې څه وویلی. اکثرا اوس مشکلات د کورنۍ د همدې نه جوړ، غضب دی سړی مې ویشته، غضب دی طلاق واقع شول، غضب دی چور مې وکړه، تالان داسې هر څه خبرې چې راځي، نو یوه وسیله خطرناکه غضب دی. دویم ورته ویلي چې زه د جهاد په لومړي صف کې یو سړی ښه ګمراه کولی شم. هغه وخت کې دا نو بیا مجاهدینو ته ښه معلومیږي، کله چې د کافر او د مسلمان صفونه وتړل شي، چې اوس تعارف شروع کیږي، وایي زه وایي د مجاهد ته ورشمه چې دا ته څه کوې، ولې دا نور خلک چې په کورو ناست دي، تا باندې څه بلا پرېوتې چې په صف د جهاد کې ولاړې؟ او ماشومان دې نه دي، مشر زوی دی، کشر زوی دی، لورکۍ دی، کورنۍ دی، دا ورته په دې ذهن کې راولم، بیا ورته باغونه راولم، بیا ورته جایدادونه والم، موټران والم، بیا ورته نور خلک چې هغه د دوی خپلوان دي، هغوی په دې عیش و نوش د دنیا مصروف دي، هغوی ورته په زړه کې راولم چې ته د دې صف نه په شا شي. دغه وخت کې مې وایي که دا په شا، که دا زما دپاره بهترین او ښه فرصت د کامیابۍ دی. او دا ځینې وخت کیدلی شي چې د کافر او د الله د دشمن سره مقابله دا په زړه کې ورته کریحه کړم، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی
مبارک فرمائی چې څوک دا وایي چې استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ټول گناهونه الله بخي وان كان فر من الزحف اگر کده د جهاد نه تختیدلې وي یعنی هغه سخته ګناه سخته ګناه ده چې هغه دومره خطرناک ګناه ده هغه هم معاف کیږي ورته دریم ابلیس ویل کله چې یو څوک د ځواني او جوش وخت یو د پردی جلې سره یوازې په یو کوټه کې کینی بیا زما د پاره ډیر ښه فرصت دی زه بیا ښه کولای شم چې دا مسلمان څنګه گمراه کړم ولو که هر څونه په تقوا او کې د خو یو نماز گزارم یو خو متقیم خو چې دواړه د ځواني په وخت کې وی او تنها کینی چې هلته د بل چا د نظر لاندې نه وي نو بیا زه گمراه کولای شم ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا یخلون رجل بامرات الا وثالثهما الشیطان دا د ابلیس خبره چې کومه کړې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته افشا کړې ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دوا کسان په خلوت کې کینی چې بل سره محرم شرعي نوي نو بیا ور سره دریم شیطان دی حتمن د دوی په منځ کې یو جنجال مشکل جوړي نو یو خو هغه شو چې د غضب حالت شو دویم د شهوت د دې لار نه ابلیس خ کولای شي چې د مسلمان په زړه باندې درآمد وکړي او داخل شي او د انسان هغه کړي ثوابونه هغه عبادتونه هغه محو تعالان کی دا لومړی دی دویم حسد او حرص کله چې په انسان کې دا ماده را ژوندې شي نو ابلیس بیا ډېر ښه داخلېدل شي په یو انسان کې حسد راشي چې د هر چا ښه جامې وګورځې پې خفهوي چې د هر چا ښه کور وګورځې پې خفهوي د چا موټر وګورځې پې خفهوي دا یو مرض دی زړه کې شیطان ورته اچولی نو بیا د یو ښه تونل دی یو ښه سرنګ دی د شیطان د داخلېدو دپاره چې په زړه کې د مکمل غلبه کړې دی د باید پوه شي ځکه دا لومړی حسد او حرص هغه خطرناک گناهونه دي چې لومړی گناه چې حسد ده نو ابلیس هغه حالت ته راوست ځکه د آدم علیه السلام سره حسد وکړه نو سجده ورته ونه کړله نو هغه تباهي سره مخامخ شو او لومړی چې د دانه د غنم یې وخوړله نو آدم علیه السلام حرص چې حتما زه به د دې غنم دانې نه وخورم هماغه و چې د حالت نه راووت نوح علیه السلام اړیکه وی اړیکه خبره کړه کشته کې ناسته نو هغه یو مشهور واقع هم ده چې ابلیس د طوفان نوح کې څه شو بله ځکه ټوله دنیا غرق شوه سی قول هم ده چې ځینې علما وایي چې دا ټوله دنیا باندې طوفان راغی نو دا د ملعون په لفظ باندې چې کله مرکب دا خر نه ده نو ځکه د هر شي نه دوه دوه نوح علیه السلام جوړه جوړه د کشته ته پورته کول نو دا خر ظالم چې ودا نه پورته کړ نوح علیه السلام ورته چې ارکب یا ملعون ملعونه تور وخیجه نو ابلیس وای چې لو ملعون خو اصلي زوم نه زو ختم دا راته خپل نوح علیه السلام ویلی چې ورو ده دین نش کنه زما چانس خراب اما و چې د کشته کې پات او کې نست نوح علیه السلام چې کشته کې ته تفتیش کو ګرځیده دغه د هډي رخت مو ټول مخلوقات ور سره هر قسم نو ټول کنټرول کونه چې دیم ناسته پکې نو ته تا دلته څنګه تر پاتې درې دلته چارا واستي چې تا د غضب نه دا خلک خلاص وي تالته ملعون وویل زه پکې راوختم او ستا د کشتۍ کې حکم دادی تر څو چې ځمکې ته کته شوي نه څوک به راپاڅېږم نه او وتلو حق نه لري ځکه الله تا ته حکم داسې کړی دی نو کله چې دا ورته وویل وایي بس بیا نوح علیه السلام لا جواب کشتۍ چې کله راکته کېدله نو نوح علیه السلام ته وایي چې پنځه خبرې تا ته کوم پنځه خبرې دي په دې کې درته درې کوم دوه درته نه کوم نو نوح علیه السلام الله سره چون پیغمبرانو الله پاک ورته چې نه دی خبيس نه غو چې درته نه کې هغه ته وغړ درې چې درته کې دین تیرش دا دومره اهم خبرې نه دي نو بیا ورته چې زو ساغه دوه خبرې چې تراته نه کول غواړ هغه راته وکړه درې نظر ته تیر نو هغه ورته چې یو حسد او یو حرص دا د انسانانو د تباهي سبب دي هر کله چې په انسان کې حسد راغی او په انسان کې حرص راغی تلاش حرام او ناروا او په سچات منځ به اوسه ولرم خلک به خصه ونه لري نو هم دغه د انسان د تباهي سبب دی کله چې دنیا کې قدرمن سیره سب ګوري هر هغه څوک چې تباشي وي دی ولو که په هر موقف کې وو هغه د حس توجه نه ځکه د انسان په طبیعت کې دار چې مړخ نه لري دا خبره ده خو کله چې وسړی حریش شو بیا حرام او حلال نه ګوري بیا هر څه تلاسه چي نو همدا سبب شي کله شیطان دته د قلب تور داخل شي بیا ورته د تقوا او انسانيت او علم او دین او شریعت دا ډیر سپک کار ما نه شیخ صاحب اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله
جان محمد زمو غاوري اورم اورم ستړی مې شي مهرباني خیر اوسې خیر چې راځه جوړې بخیر مننه خوشاله اوسې زه دوه پوښتنه مې درلودلې مهرباني چې راځه بیا خاله لور امه او دا مور و تختاوله مې ډېر درلود په څوري واده ونو واده وا مور چې تا و تختاوله مور و تختاوله ځان سره په څوري هغه جنا یو کال هغه سره تیر کو بعد لا هغه بیا هغه د خالص موږ بل د خالص هغه و تختاوله آیا د دې نشا کې یو شي نشا ته لري بله پوښتنه خو نه شته شته ده وایه ښځه مې له خولې نه ډېره پوچه ده کنداګانې کې چې راڅب زه ورته هېڅ هم نه وایم ولې بس نه پوهېږم نو زه د کمقله د نادانه د ناسامه ده نه پوهېږم چې کمقله د کنځاکې ښه بله پوښتنه خو نه شته سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله وعلیکم السلام علیکم سیدت صاحب وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ شیخ صاحب تم د موږ سلامونه مې کړي سیدت صاحب پوښتنه کوله موږ یو بمبده زی باندې څار ولدا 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 او ولدی ولکه اوس د مشنی مچي دی راغلی مله دا کا دوا ورته راوړو ته غره خو نه لري سره کوم مچي ولدا ولدا دا مشنی مچي خلک مثلا نه دي ځنه و پوری باندې نه هغه او مله دې ته کا دوا راوړو زدا شرط ګناه ولنه لږه ډیر بيخي د هات نه زیاته سمه د خبرونه ګوره چې څه په ډېره معلومات ترکه مخه تخه موضوع به هم راځو او موضوع ته شیخ صاحب چې د شیطان څنګه داخلي بالکل درېم هغه څه چې شیطان داخلي تنوع او تعدد په شب او خوراکونو کې ده دا شریعت نه خوخی مثلا هر وخت مختلف قسمه طعامونه خوړل درې وخته ظاهرا خو اوس کو فکر کو د طب له لحاظ نه خو جسم ته موزر دي کې شک نشته څنګه درې وخته درې وخته څو قسمه خوراکونه درې وخته ډوډۍ خوري بیا په دې هر وخت کې درې سالو 15 شپه قسمه شیان پخای او دا علي دوام خوري bale دا څومره نقصانات لري يحيى عليه السلام د زكريا عليه السلام زوی دی دا یا وخت د عبادت په مصروفیت کې د په عبادت مشغول او چې د ابلیس خبيث سره ملاقات وشو نو د یحیی علی السلام ته چې زړه د سونه سیاتونه کوم غورته ته ملعون انسان ماته سونه سیاتونه کوي خو ځمانه معنی خو یو خبره زما واور کغواړی چې الله ته ډیر نږدې شي او زما د فتنو نخلاص نه خوراکونه کم کوي هغه څه چې زه انسانان د دې په وجبان ګمرا کول شم هغه شبع ده یعنی ډیر مړخت او شریعت دا نه خوخی لومړی خدای چې یو قسم طعام خوراک چې دا صحت لپاره به مفید خو تنوع قسمه قسم خوراکونه دا د انسان کې څو نقصانات راولي یو خپل د لږ دروندواله ثقل راولي عبادت نوافل شپې را پاتېدل تهجد ته دین دی خلاصي و بل په کې مشکل دا چې نزع د رحمت کیږي نزع د رحمت دا معنی چې بیا ټول دنیا د تمړخ کاری چې دا ټول خلک ماړه دي او ځکه چې یو سړی خپل مور نه ټول دنیا سره مرتماړه ښکاری او بل دای چې پدې کې د الله پاک جل جلاله یو حکمت وي پکې دا ده چې دا زړه سخت شي د سره او تاسو تاریخ ته ګوري هغه څوک چې د دغه خوراکونو خاوندانو د کې شک نشته چې هغه نه مظلوم او دا فقیر بیچاره خلک یې او غیب حتی یعنی دا نه انګیرل چې دوی په موږ باندې هم حق لري یا دوی حتی د ژوند حق لري کنه لري دا دوی به داسې یو نظریه ځان سره لرلودل نو شریعت هم منع کړی چې تاسو به ځان ډیر نه مړوي بله خدا خو چې اوس تکلیفونه دی
مشکلات د میدو پیدا شول ګردو د خو سرپریده د خو جسمی نقصان پکې دی لیکن ور سره زړه کې یو رقم تیاریکی هم پیدا کیږي دا چاته معلومی قدر مې سره سو دا تجربه کی هغه خلکو سره کینې چې هغه د عبادت ډیر شوق لري ډیر ذوق لري نو هغه بیا د ډیر ډوړې خړو په وخت استغفار وایي دا مونږ نن څوک چې زیات ډوړې مخړو تکراری مخړو هر ورځ مخړو نو مان د عبادت ډیر سپات شول او دا خو بالکل صحیح خبره ده چې ډیر خوراک سره دا مشکلات پیدا کیږي او ابلیس په دې خوشحالي کې ځکه په دې کې یوه نقطه بله مساس ده چې یو سړی په ډیر خوراکونو تنوع تعدد د خوراکونو باندې بلد شو نو دا بیا حتماً ځانته پیدا کوي نو هغه بیا که د حرام د لارې وي او که د حلال د لارو نه وي بیا دا ورته فرق نه کوي او دا خو په دنیا کې اوس بالکل موږ عملاً ولیدله چې هغه څوک چې واقعاً د لوړ دسترخوان ځان باله چې زه ډیر څه لرم نو هغوی د پیسو د راګټلو هیڅ دا سنجش د حلال ونه کړ او د دوی اشپزانو یا اشپزخانې وي هغه کې کارګر به ستړي پاتې شو نو ښه خبر دا ده چې مسلمان که کله کله د انسان لپاره ضرورت وي څو قسمه طعامونه خوري خو همیش ځان په دې نه بلد کوي دې سره د خلکو حسد هم پیدا کیږي دې سره د خلکو یو ثقل د دروندوالی هم راځي یو خلکو ته کم نظر هم راځي دا بل ته هم راځو خو اړیکه لرو خو اړیکه پرې شوې راځو موضوع او بل دا ده چې حب د تزین ابلیس وایي چې زه کله غواړم چې یو مسلمان زړه ته داخل شم دا وسوسه ورته ورزوم چې کله انسان په دې شوق او ذوق شي چې ډیر ښایسته شیان باید ولري په دنیا کې ښه ځای ښه کور ولري ښه جایداد ولري ښه ځمکه ولري ښه موټر ولري دا هر شی چې ښه وي ځان دپاره انتخاب یو خدای چې عام نظر دی چې ټول خلک ښه زندګي وکړي یو شیخ صاحب ولې جرم دی دا او دا دې کې د شیطان یو مداخله وي ځکه د یو خدای وی چې د حلال مال نه خو شریعت موږ سره مشکل نه لري هو په هغه باندې کولی شي خې جامې ارڅ واغوندي یو د خې جامې استعمالول یو حب د دې شیانو د تزین ځان ته خوښول دلته کچیرته یو سړی دا خوښي چې زه د همیش ښه شی ولرم صحیح ده او زما د تره زوی دی زما ملګری دی حتی د ورونه دی دی باید ونه لري دا د انسان په خپله تباهي شروع کیږي دی زنه ځکه چې یو شی د ځان دپاره خوښی شریعت کې دا چې بل چا دپاره هم خوښی نو بیا دلته انسان د نارواو د حرامو طرف ته ځکه دا څو ګناهونه مرتکب کیږي لومړی په دې کې قبر پیدا کیږي ځکه چې طبعا کدی ونه کې قبر د کور والا قبر کوي د خویندې د زامن د لونه او لورګانې دا شی د انسان په طبیعت کې ده نو دا یو بل مسلمان ته د پیغور او تانه پیدا کیږي نو انسان به دا حب نه لري یو ګوره یو د دې شیانو استعمال د شریعت کې ناروانه دی یو دې سره محبت کول دي مثلا یو سړی ښه کور ښه جد هر څه ښه ولري خو کله چې الله ترې دا سلب کړي نو بیا د الله نه ناامیده شي دا دین معلوم د سره محبت بیا دا د الله امتحان او ابتلا نه ګڼي او دا د تزین یو خطرناک پدیده یا شوم عادت چې په انسان کې پیدا شي بیا د گمراهی طرف ته دی کې شک نشته هغه بیا چې هر طریق نه ویرا پیدا کوي مننه اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله حاجی صاحب والی زمو غوري السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مشه مهرباني خوشاله اوسې مېرمنانه میرا صاحب تاسو شیخ تاسو سلامونه وړاندې کوم خدای تاسو کې شروع او جوړ یاست دې پښتنې د لور دې د یاران څخه ټلیفون درته کوم مهرباني رور یا پښتنې دا و چې د قیامت ورځ به چې حساب کتاب کیږي دا ورځ پر کوم ځای یا د کوم مملکت باندې بله پوښتنه خو نه لري سمه ده خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته ښه شیخ صاحب راځو موضوع ته او بل څه چې شیطان د هغې لار نه داخلېدلی شي هغه تمه ده تمه شریعت نه خوښوي تمه دا معنا چې د بل چا دپاره د پیسو دپاره بل چا ته چپلوسي کول دا نو بیا انسان خرابوي دې سره ایمان هم خرابېږي یو خدای چې ما
مثلا تاسو رڅوک همکاري کوي همدردی کوي دا یو خبره ده. بل د پیسېدار د پاره تم کول تم بیا بل شي دا شریعت نه خو خیله کسنګ چې علما وي تم چې دا تو امي معين دا خپل د نقطې نه خالی ده. دا سي انسان به د تم نه بل چا جیب ته انتظار کول دا سړی خرابوي. ځکه زمونږ یو مبارک صحابي چې حنزله رضی الله تعالی عنه ده د زوی عبد الله نوي دلته وضاحت پکار ده. ځکه چې حنزله رضی الله تعالی عنه چې واده لومړی شپه و ده شهید شوی دا د دویم واده ده. مخکې دغه نه بل واده لري دغه نه اولاد هم لري دغه بیبي نه بیا اولاد نه لري دغه نه چې اولاد لري هغه بیا عبد الله نومي. دا مبارک فرمایي چې زه یو وخت کې په عبادت باندې مصروف وم چې یو حالت می احساسو لکه په ما باندې یو ثقل او دروندوالی راغی. د ثقل او دروندوالی سره ما داسې یو د خوب حالت ما باندې راغی. په دې خوب کې ماته د شیطان یا ابلیس د طرف نه ویل کیږي چې ستاسو د کامیابی راز په دې کې دی صحابه او ته چې بل چاته تم نه کوي. پیرا پاسیدم د ما لپاره یو عظیم درس. بله کله چې ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته مراجعه وکړه چې واقعا هم داسې و هر څوک چې تم کوي خصوصا مثلا د هیواد په سطح باندې یو جابر انسان ته یو کافر ملک ته نو طبعا دی بزلل کیږي او هم داسې شو. ځکه څوک چې د بل چا جیب ته تم کوي دی به محکوم وي. بله دی به همیش محکوم وي. دی به ایمان خرابیږي. حتی حدیث هم داده رسول الله سلام فرمایي چې دیو پیسېدار غنی د پاره د پیسو د پاره تواضع کول او سره تملق کول چپلوسی کول د ایمان سلس خرابوي. یعنی کد د 10 درجه ایمان وین او په کې یو حدیث خدا معلومیږي چې د تقریبا 10 درجه خراب شي او یو حدیث نه خدا معلومیږي چې په دې کې شل 200 سینه د بینه لاړې دا معنا ک یو څوک دو زلا د یو پیسېدار ته چپلوسی او تملق وکي نو پوره ایمان ختمي. یعنی کم از کم درې کارت او دې سره د انسان ابرو او عزت هم ختمي او انسان بیا استقلال فکری هم نه لري. حتی هغه خپل هغه دینی مراسم هم نشي پځای کول. دا په عمل هم په دنیا کې مولی دله دا هغه وخت نه چې مسلمانان خپل اقتصادي منابع د لاس ورکړي او هغه د غیر مسلم او د کافر لاس ته وغورځېدې مسلمانان تامې پاتې شول. نو چې تامې پاتې شول هغه خپل لذت خوند استقلال حریت ازادي فکری مسلمانان نه سلب شول او د شریعت دې سخت خلاف ده. په مخکنی خبرونه کې مونږ هم دا یو خبره کړې و چې تر څو پورې مسلمانان خپل منابع اقتصادي په لاس رانوړي تر هغه وخت پورې ذلت پورې کوشش وکوي. ځکه یو مونږ دا جزئي خبره وکړه چې مثلا یو انسان په تمه گمراه کیږي یو په عموم کې وټول نه داسې گمراه کېدل شي. مثلا مونږ خپل کلی به فرض کړو درګه چې بل څوک راشي زمونږ د پاره مثلا سړک جوړ کړي بل څوک راشي زمونږ د پاره د برق سیستم جوړ کړي بل څوک راشي زمونږ جماعت جوړ کړي بل څوک راشي مثلا زمونږ کور را جوړ کړي دي تم ته خپل تلاش وکړو څنګه د مسلمانان سره اړیکې چې مسلمان سره کومک وکړي مسلمان د مسلمان د پاره د آبادۍ سبب وګرځي. کوم غیر مسلم تلاش وکړي بیا موږ باندې استهزاء او رشخند وي نو بیا د خپل د کافر چې دي دا خو شي مجسم شیطانان دي. نو ابلیس د دې لار نه بیا خراته ویدل شي ځکه بیا به ته د یو مامور په حیث باندې د یو پیسېدار سره خپل عبادت خپل مونږ خپل ذکر خپل حتی د حج سفر به ته نشي کولای ته محکوم به وي غیر سر. مننه اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شفیق از موږ غاوري اور وما ستړی مې شي مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام نه یم تا او شپ تا. وعلیکم السلام. مهرباني د ما د یو خوستنه ده د شپ تا نه چې د خدای په خپل نه نامه کې څه یو مهربانی. بله غږ دې راځي. مهربانی رور د ما د شیخ ته مغه پوښتنه ده دلته د ځنه خلک یې د موږ د ولان یې د خدای په نامه نه کیږي څه یو او بیا یې څه کې دا تعوام نه لري او څه کې دا به څه کوم هغه وظیفه نه کوم. د الله نومونه او دا لا دا نه وینم نه سمنه
خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې مخ ته لازم موضوع ته شیخ صاحب بل هغه څه شیطان د دې طریقې ولار نه د انسان په قلب حمله کې عجلات مشهور مسأله د زمنګ په دین کې چاله عجلته من شیطان عجلات د شیطان کار دی د شک نشته چې د لار نه سړی زر گمراه کېدل شلمړې الله پاک جل جلاله قران کریم کې فرمایي چې وینجا کوم فاسقون بنبین فتبینوا ان تصيب قوما بجهاله فتصبحوا على ما فعلتم به نادمين مثلا تا ته یو خبر راځي چې فلان کی کس تا پاړ بندا ویل دل تعجولتن انسان اقدام عکس العمل کی بیا پورست پخېمان وي او دا په دې دنیا کې د انسان د تباہی سبب کېدل شي زمونږ په کلی کور طرف وطن کې داسې عادت ته ځینې کسان د یو ځینه بل ځای خبر منفی وړي بیا هغه ته خبر ورسي یا هغه فورا اقدام کوي دا دې ته ډېر احتیاط پکار دی چا ویلې خبره د انسان د تباہی ده چا ویلې وینکه معلوم نه ثقت او ضعف او قوت د خبره معلوم نه الله پاک صراحت دا بیان کې لمړی غوښتنه مداده کچا درته یو منفی خبر د چا پاک لراوړ الله فرمایي فتبین تاسو له وضاحت وکړي دا موضوع ځان ته معلومه کوي چې درو ده که رښتیا ځکه ان تصیب قوما بجهاله کدی شي ته د چا په حق لباندې منفی نظر ورکې د جهالت او د ناپوهی فتصبحوا على ما فعلتم به نادمين بیا په خپل کړنه باندې پخېمانی به در د سبب فایده ونی کی دا به سبب د دې شتابه تباہ کی خدای نه خواسته حیثیت به راوړي دا لمړی خبره ده چې دې کې به ډیر احتیاط دویم ځینې کورنۍ کې دا مشکل دی چې یو کس ته مامور دی مدیر دی وظیفه لري بهر ته ستړی ستومانه راشي نو چې راشي نو اهله خزا د خپل خواخ او د خسر شکایت خپل خاوند ته وکي بس دلته نو خاوند د خواسم فکر خرابي ستړی می نو دا د قمقلتوب خبره ده چې دا د خزي کوي خو کدی وخت کې د خپل تعامل فکر او سوچ او حوصله نه کار ونه بیا کار خرابي نو دا سه خبر ک تاسو ته خپل زنانه او یا خپل میرمنو دراوړو نو دې کې هم ډیر محتاط اوسئ دا ځینې خلک تنا میرمن نه بلکې ځینې کسان سړی هم په دې ځینې ورونه په دې مرض باندې گرفتار دی عادت وي دا د چا د پاره منفی خبر راوړل نو که هر چا ته منفی خبر رسی ښه خبردار چې غوی سره نږدې نه اړیکه ونیول شي ور سره کین کم از کم یو پیاله چای مېسته کړي او د خپل هغه مشکل مطرح کړي ورسره دا خبر رښتیا ده که دروغ دا تجربه شوې ده چې د دروغو په خبرونو باندې کلی وران شوي لومړی خو غوښتنه دا ده چې زمونږ خپرونې هدف به همدا وي چې د ټولنې اصلاح څنګه وشي نو اکثرا د ابلیس او په دې کې ابلیس کامیاب دی ځینې کسان داسې وي چې یو خاوند د خپلې ښځې په مقابل کې لمسوي ځینې خواښېګانې ممکن په دې مرض باندې عادت وی او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لیس منا زما او متینه د من خببه امراتن علی زوجها او خادما علی سیده او کما قال صلی الله علیه وسلم رسول الله فرمایي زما او متینه ده هغه څوک چې د یو چا میرمن د خپل خاوند په مقابل کې لمسی او دا ډیر سخت مرض دی قدرمن سره مهلک یعنی هلاکون کې مرض زمونږ په ټولنه کې د شیطان د کامیابی همدغه لاره ده همدغه مرض مونږ تباه کړی وو چې هر څوک جنگ انداز وي جنگ ناخونک چې ورته وایي خلک په جنگ باندې اچي یو بل رور د رور په مقابل کې ځینې ورندارګانې داسې وي چې د خپل رور شکایت خپل خاوند ته کوي هغه د رور سره کینه پیدا کی ځینې خويندې داسې وي چې هغه خپل رور د خپل ورندار په مقابل کې ولمسي ځینې میرمن داسې وي چې رور د خپل خويند په مقابل کې لمسي چې خويند منفي خبر دروغ او په ځینو کسانو کې دا دروغ چې دی او پدیده د فورن هغه وخت کې جوړی چوکاټ کوي سمې پروسس کوي بیا مخامخ دي کې خاص ماهرین ده او په داسې الفاظ وي خپل میړه یا خاون یا خور یا ورور ته رسي چې هغه سل په سل په دې متيقن کې دا صحیح خبره مننه شیخ صاحب بیا هم اړیکه درو السلام علیکم ورحمت الله محمد الله زموږ غوري اورو ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړئ السلام علیکم وعلیکم السلام از ما پختنه دا مولوی ته چې شیطان خو له جنت څخه ایستل وای وو نو کله چې آدم علی السلام ته د غنم کې خوړلو په حساب باندې منسه وای وو نو شیطان څنګه دې په زړه کې وسوسه پیدا کړ شیطان څنګه جنت ته ولاړ او دې ته ویل چې تاسو دا غنم دانه وخورئ او
باید زده وسه چه دا شیطان آدم علیه السلام او بیدی حواله جنت تخووته شیخ صاحب راز موضوع تا بل آغا سه چه شیطان دا هاگی طریقینا داخلی دلشی اغا حب دا منصب ته موقف طلبی نده دا موقف طلبی چې زه باید یو مقام ته ورسیږم د دې ظرفیت اهلیت هم نه لرم او زه حتماً باید یو موقف ته ورسیږم دا شیطان په دې باندې زه زیات خوشحالیږي ځکه دې سره بیا نور ګناهونه هم راځي هم حسد راځي هم د بل چا دپاره حتی موږ ولیدل په پیسو اخیستل کیدلی چوکۍ او دا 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 ډېر خطرناک وي حالات هم دغسې شو ځکه د افغانستان خلک په خصوص کې او په عموم کې ټوله نړۍ اسلامي نړۍ په دې باندې ګرفتار ده ځکه شریعت دا نه خوښوي چې تاسو به د موقف او د منصب غوښتنه نه کوئ او د یوسف علیه السلام په دې قصه کې همدې ته اشاره شي که چېرته ظرفیت ولرې خو ښه درخه کنی یو موقف اشغالول نو هغې باندې نه پوهېدل نو سل فسادونه چې په زرګونو فسادونه هلته راځي نو توازو ښه ده دې وجه باندې توازو ښه ده چې تا ته پیشنهاد یا کیږي تا نه غوښتنه کیږي حتی ته به وایې چې نه دا لوی مسؤلیت دی که چېرته موږ دا مسؤلیت ګڼلی چې دا مسؤلیت دی دا یو امتیاز نه دی بیا د انسانان دا کار نه کوه او دا شیطان خلکو پسې وي مننه شیخ صاحب که د خوښۍ لیدونکو پوښتنو ته راځو تقریبا اوه دقیقې او نیمې دقیقې وخت لرو میرخیل پوښتنه دا وایي که د سړي خپله مور وفات وي او رضایی مور ژوندی وي رضایی مور ډېر حق لري که خاله او دې صراحت زموږ په کتابونو کې شته ښه خاله چې ده الخالة بمنزلة الام دا په مقام د مور کې ده یعنی بدیل دی او رضایی مور سمه مور ده سم سکه مور ده نو د رضایی مور قدر ډېر زیات دی نسبت د خاله بله پوښتنه دا وایي د جومات امام غیبت کول او هغې پسې په شبد رد ویل دا که څوک وکړي خدای ناخواسته کړي منځونه له منځه ځي دا یو مسئله مشهوره زموږ په دې وطن کې شته چې چا د امام غیبت وکړه منځونه له بینه ځي او دا ډېره ښه مسله هم ده حقیقت هم دا ده ځکه دا بې اعتمادي ده په خپل امام باندې نو ګناه ده ګناه کبیره ده دې کې شک نشته لعنت د الله به راځي ځکه غیبت کول جرم دی جرم دی خو د منځونو خرابېدل دا پکې نشته منځونه به په خپل ځای وي خو دومره خبره ده چې په نیک عمل باندې په بد عمل باندې نیک عمل خرابېږي روشنه پوښتنه ترې راځو دا وایي چې یو څوک داسې کالي ولري چې نه خپله اغوندي نه د دې لیاقت دا کالي ولري تر څو بل چا ته یې ورکړي نو که دا وسوځي سید مشکل نشته یو مسله شته کې چې کوم لباس او جامه کې مونځ شوی د هغې سوځول جایز نه دي ځینې دا مشهوره کړې ده ښه خبر دا ده چې دې کې شرعي مشکل نشته که چېرته یې ښخولی شي نو چې ښخې کې دا خبر جان محمد وایي چې خاله لور مې وو دا واده وه څه جنجال به راغلی خو خپلې مور وتښتوله یو کال مور سره وه او د هغې نه وروسته بل کس د دوی د خاله زوی که څوک وو هغه راپاڅېده هغه وتښتوله هغه چې وتښتوله نکاح یې ورسره وتړله او هغه اول خاوند هم ژوندی دی دا نکاح خو نه کېږي قدرمن سره چې اول نکاح تر څو فسخه شوي نه وي طلاق واقع شوي نه وي خلع نه وي راغلي په یوه وجهه باندې له بینه نه وي تللي نو دا خبره د حسد او د شهوت او دا خبره دي که نه چې شیطان دلته مداخله کړي یو نظام دی کورنۍ خراب کړي دویمه نکاح قطعا نه ده شوي هغه چې څومره هغې خپل میرمن سره په اصطلاح پردۍ ښځه ده زندګي کوي دا د حرامو ګرفتار دي او الله ته د لعنت او د غضب سبب جان محمد شکایت او پوښتنه کوي چې ښځه مې راته کنځا کوي څه سره وکړم مصیبت دا دی قدرمن سیره صاحب چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو که چېرته یو نکاح کوئ د څلور صفتونو نه دا یو صفت ډېر زیات مهم دی چې هغه دینداري ده کومه ښځه کې چې دینداري کمه وي پوهه پکې نه وي هغه د خپل خاوند حیثیت نه پیژني نو دا په لعنت د الله ده خیر مدارات تاسو ورته د خپل حوصلې بردبارۍ نه کار واخلئ هغې ته نصیحت وکړئ ځکه کنځل په مقابل کنځل بیا هم هغه د ابلیس خبره شوه چې یو نظام دی کورنۍ خرابه دا خو به دا ورور خو به حوصله دې نه معلومېږي حوصله کړې افرین او کېدای شي اوس بلد شوی یم حوصلې نو بخې ورته راځو ته چې دغه ښځه څومره مجرمه ده ما خو وایي چې هر هغه ښځه چې خاوند ترېنه ناراضه وي په هغې باندې د سهار نه تر ماښامه او له ماښامه تر سهاره د الله لعنت ورېږي لعنت په داسې ښځو چې دوی د خدای پاک لعنت ته دومره طاقت لري موږ خو د الله د لعنت نه څه خیریږو دا چې دومره توان لري چې خپل خاوند ته کنځل کوي نو دا خو سباب المسلم فسق رسول الله فرمایي مسلمان ته صرف کنځل کول فسق دی بیا خپل خاوند ته نو دا ملعونه ده په دې د الله لعنت کنځل ماره ښځه جنت ته تلی شي
قدرمن سره سه البته خپل میړه چې کنزل او تر سو چې خاوند تر راضی نشي یو خبره ته وضاحت کوم دا موږ چې دا کم گناهونه کو او کم نیکی کو دا ټول الله پاک په عمل نامه کې لیکي دا ټول لیکل شوی دی په ورځ د قیامت کم گناهونه موږ ته الله بخلی خو ته لیکلی شته یو مغفرت یو محو ده الله پاک دا گناهونه محو کینه دا عمل نامه نه ځکه حدیث کې راځي چې په ورځ د قیامت سره خپل عمل نامه ګوري نو نیکی او بدی ټول پکې شته بله نیکی او بدی ټول پکې شته کوم چې بدی ده او د توبه باندې یا د مخلوق د طرف چې حق العبد کې تعاف شي پغه قلم را کښ شوی ده نور شه الته مقام شته ځکه ته وګوري په عمل نو کچیر ته خاوند ورته بخنه وکړه نو دا به جنت تجی او کهاون ورته په خی ټینګ کړي نو بیا دا جهان ورته مبارک شي اړی کلرو السلام علیکم ورحمت الله شیرین آغاز مو غاوري سیر خیر جوړه په خیر تم ستړی مې شه مهرباني سلامونه ته ته مهدی شه ما یو پښتنه ده شو مهرباني دو دا ځوان پر مې کی څنګه چول څومره ګناه لري دا پښتنه مې شیطانت رسول یو نه ولکه سمه د خبرونه ګوره شیخ صاحب دې معلومات درکې شیخ رازو دو رفیع الله پښتنې ته زمنګ بمبا د ولته د بمبي خوا کې ولا ولاړه ده او په دې ولا کې نو پریمانه مو چي دي چې خلک ته تنگ دي نو کدي پس یغه د غزو د واره او مرګ مشکل نشته هر هغه حشرات چې موزره تمامي دغه قتل جایز ده صرف دومره دی چې اور باندې سوځول شریعت منع کړي په نور دواګانو په نور وسیلو دي ځان لري کړی حاجی والی له ایران نړۍ کني ولو پښتنه د قیامت ورځ د حساب کتاب چې کی کم د حشر میدان چې دا بچیرته نو د تم تشویش پیدا شوی د مخدینه مطمئن چې افغانستان کې نه ده علامه قرطبی رحمه الله لیکي چې فیضاهم بالساهره د آیات لاندې کم چې په دیرشمه پاره کې ذکر ده نو وایي چې دا ازمکه د شام ساهره اردن به شام یعنی د سوریه علاقه چه فعلاً ده دا به د حشر د پاره انتخاب شوی او دلته محاسبه کیږي ځکه عیسی علی السلام د ترکه کیږي مهدیم دلته دی او دین اخواته دی عیسی علی السلام په لاس باندې دجال قتلم ده نو دلته هم واقعیات او علما وی چې د محشر رز قائم دل به د شام په علاقه د سوریه په منطقه نو د بل پښتنه د جنت او دوزخ په چیرته په زمکه دی که په اسمانونو دومره خبره ده چې تاسو یو ځل د فلکیات او علم وایست نوزمه کډیره وړه ده ډیره وړه ده دومره ده چې دو جهنم لاندې ده او جنت چې ده هغه بره ده خا شفیق ورشه بیا معلومیږي ان شاء الله شفیق وایي چې د الله نمونه که څوک زده کی دغه نه نه وي وظیفه کې به خلک وي ثواب نشته خلک مونږ څه کو رسول الله فرمایي صلی الله علیه وسلم ان لله 99 اسما د الله نه نه وي نمونه دي ومن احصاها دخل الجنه سوچ دا وای کنه شماریه الله الرحمن الرحیم الملك القدوس السلام المؤمن داس دا به سبب د دخول د جنت شي دا الله ذکر ده ولله الاسماء الحسنى فدعوه بها داخل چې وې دی غلطه خبره کوي دا الله نمونه دا الله اسماء الحسنى د ذکر کې ثواب ده ډیر ډیر کوي محمد الله و چې شیطان خو جنت نه منه شوی نو دا ادم علی السلام ته وسوسه څنګه واچ دومره معلومات چې درته دومره لږ معلومات او سر نورم زیات کا چې شیطان د جنت نه منه ده خو په جنت په خچاوخوا کې او په اسمانونو کې تر هغه وخت پورې ورته اجازه وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبعوث شو او کله چې رسول الله سلام پیدا شو ولادت سره بیا د اسمانونو منه شو تر هغه وخت پورې به د چکرې والے نو د جنت دروازې ته ورغله هغه نور څه داخل شوی نه بلکې وسوسه کړي فوسوسه لهم الشیطان او اوس خو موبایل ناسم راوتی لري نه مسکال باندې کار کوي شیرنغه پښتنه خپل اخیری پښتنه د دوه نفره جنگ چول څومره جرم رسول الله فرمایي لا يدخل الجنه قطات وفي روايه لا يدخل الجنه نمام جنت ته بنه داخليږي اوس چې جنگ انداز وي خطرناک ده جنت نه محروم شو یا اوس چې جنت نه محروم شو دونه لوی ګناه بلشته مننه شیخ صاحب د پرونه د پای شي ویډیو تاسو مننه الله ګران لیدونکو تاسو هم مننه چې تر دې دمر سره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې کو تر هغه مو پلو یو مهربان رب سپارم هر چیرې چې اس روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لیدلمو مننه